نن منګه لاست نمبر سنټنس وایو په ډایرکټ انډایرکټ ناریشن کې چې هغه ته وایي افټیټیو سنټنسز، یعنی اردو کې دې ته وایي دعایه جملې. په دې جملو کې به همیشه دپاره څه دعا وغیره راغلي، لکه may he reach home quite safe, may you recover very soon, may she succeed an exam, would they we had won the match, would that I were in college today. دې جملو ته ویل کېږي چې تمنا پکې راشي، دعا پکې راشي، دې ته ویل کېږي افټیټیو سنټنسز. افټیټیو سنټنسز چې موږ د ډایرکټ نه انډایرکټ سپیچ ته اړو، نو همیشه دپاره به سیټ ټو یو لفظ ته اړو چې پریډ، هغه دوا وکړله، هغې دوا وکړله، هغوی دوا وکړله. او ریپورټینګ سپیچ نه چې ریپورټډ سپیچ کې موږ اړو، نو دیټ به پکې لګو سیم ایز څنګه چې مخکې موږ وویل. په دې کې به په دې فکرو کې به ریپورټډ سپیچ به مې مایټ ته به بدلیږي، چې مې پکې ورکړي نو مایټ به پکې، او ووډ وغیره کو پکې راغلي نو هغه به موږ باقاعده ختموو. فار ایگزامپل زه جملې لیکم نو د جملو نه موږ ته بیا ښه پته لګي. فار ایگزامپل he said may my son pass the exam. this year. وی الله دې کړي چې زما زوی دا کالي پاس شي. نو موږ ویل کړو چې هی پریډ، یعنې هغه دوا وکړله. دیټ my به چینج اکارډینګ ټو this، نو دا شي دی، ښه زموږ سره ځکه چې چینج کړی په شي کې دی. نو شي پریډ، هغې دوا وکړله. دیټ her son، may به چینج شي might ته، her son might pass exam، او this به دیټ ته چینج کېږي، دا موږ ته پته ده دیټ year. نو دا ټکي پکې موږ یاد کړو چې مې به مایټ ته چینج کېږي، ووډ به نه چینج کوو، هغه به ختمو. he said to them، he said to them may you catch the train today، may you catch the train today. الله دې تاسو ته نن ټرین درکړي چې میلاو شي، چې بیا پکې لاړ شي. نو هی prayed to them به نه وي، فار them، هغه د هغوی دپاره دوا وکړله. FOR he prayed for them that. you به چینج شي according to object، they may به چینج شي might ته، might catch the train today ده که نه، today نه موږ څه جوړو that day. واو، دغه شان که موږ نورې جملې وګورو، هغه به زه د بوک نه ډایرکټ ویم. هغه داسې دي. he said may we do this paper، they said may we do this paper to our satisfaction. No, they afraid that
we बचें शी देता they might do this but that paper to our बचें शी according to their satisfaction. Mother said to me more well, would that your father were here today. No, mother, why is that my father had been there that day. دلته پکې پریډ نه دی ځکه چې دا زموږ نه چې هغه چېرته وکړو نو دې کیس کې بیا موږ لیکو وایزډ. The teacher said to the student, would that I were on leave today. نو دا به راشي د ټیچر وایز that نه would به ختم شي that he were به change according to the that they had been on leave that day. دا شانتي په دې کې کوم ګورو mother said may my son live long no mother prayed that her son that her son might live long. My son my by according to the mother change no mother the para basically her use ke that her son might live long. He said to me, may you succeed in life. He prayed for me you by change according to the my that I might succeed in life. Thank you.